کړی ده چې یو کس ته هغه د قرآن پاک حفظ وکړو، خو د دې کس دوه میندې دي، دوې مورګانې دي، او حدیث مبارک کې راځي چې چا په خپل بچی باندې حفظ وکړو البس والداه تاجا یوم القیامت، الله پاک جل جلاله به مور او پلار ته د قیامت په ورځ باندې تاج په سر کی ضوءه کضوء الشمس، داسې رڼا به کوي لکه دا د نور رڼا چې ده. نو دا تپوس کړی ده چې تاج به چاته په سریږي. حدیث مبارک کې د مور ذکر راغلی ده، نو د مور نه خو خپله مور مراد ده، خپله مور مراد ده. خو کو لیکن یو سړی داسې وي چې هغه په پردي باندې حفظ کړی ده، خوری دی ده، ما وراره دی ده، یا بل یو مسلمان باندې د حفظ کو ته خرچه برداشت کا او تا وسره دا تکالیف برداشت کل او پاغه باندې د تاوان کو او هغه نه حافظ قرآن جوړ شو، نورونو د خدای پاک جل شانه قدرت کې کمی نشته چې تعالی انعام درکي، تعالی انعام درکي، تعالی به انعام درکوي د دغه حفظ د وجې نه چې تا په یو الګ باندې حفظ کړی ده. نو کو دغه ناسکه مورې د سره تکالیف برداشت کړي وي او د سره په د حفظ القرآن کې تکالیف برداشت کړي وي او مشقت برداشت کړي وي، نو د خدای پاک جل شانه قدرت کې کمی نشته چې دل انعام ورکي. دا به په انعام خلکو کې وي، هغه خلکو کې وي چې چاته الله پاک جل شانه د قرآن پاک د وجې نه، د قرآن پاک د حفظ د وجې نه د جهنم نه به دغه کسان چې چا په خپل بچی باندې حفظ وکړو، نو د دغه خاندان به 10 کسان چې جهنم په واجب وي دغه حافظ قرآن به لاړ شي او جهنم کې به وګرځي، 10 کسان به راوالي او جنت ته به بوځي. رونو حفظ کول، د قرآن پاک حفظ کول او قرآن پاک یادول ګوره ډېر لوی کار ده. او چا چې په خپل بچی باندې وکړو، بچی دې نشته په وراره باندې وکړه، په خورایي باندې وکړه، مړه د محلې په یو طالب العلم باندې دا تکلیف ته برداشت کا، خرچې برداشت کا، تعالی به خدای پاک جل شانه دغه اجر درکوي او ته به په هغې خلکو کې وي چې چا باندې انعام کوي. نو حدیث مبارک کې والداه راغلی ده، خو ما درته ووي کو چا ورسره تکلیف برداشت کړی وي او چا پې خرچې کړی وي او هغه باندې حفظ کړی وي، نو دا به هم الله پاک جل جلاله په هغې خلقو کې راولي چې کوم د جهنم نه خلاصې پکې کیږي. او بل چا تپوس کړی چې د مړي دپاره عمره کولی شي که نه؟ او مړي دپاره عمره کولی شي، عمره وکړه او ثواب یې مړي ته وبخه. زمونږ کتابونو لیکلی چې د غیر نه حج کولی شي که نه؟ اوس فرض کا مور و پلار دي هغه بوډاګان دي، ژوندي دي خو بوډاګان دي، حج نشي کولی او حج په فرض ده، نو ته د هغه د طرف نه حج کولی شي. یا دې دله کو 92 تنه خرچه دې دله درکړي د حج او ته به حج وکړې او ثواب به هغوی ته وبخي او دا به د هغه نه ادا شي. او که یو ځای وي ورسره او ته ورسره احسان کوې او تا باندې حج فرض شوی او تا خپل حج کړی وي، نو د مور و پلار نه د حج وکړه، یقینا دا د هغوی نه ادا کیږي، ځکه هغوی معذورین دي دغه وخت کې. نو که یو سړی ده او هغه د بل چا دپاره هغه عمره وکړي او دا وایي چې خدایه پاکه د دې ثواب زما د مرحوم ته وبخې او زما د مرحوم ته ورسوي، نو یقینا چې دا ثواب ته الله پاک جل جلاله رسوي. اللهم ربنا